الله نبی وای چا یو د عرفی د ورځې روزه ونی ول غزر روزه شروع جوونی زر روزه نو زر روزه روزه صرف د عرفی د ورځې روزه نه ول د زر ورځو د روزو نه ثواب لري نو ایو حدیث کرا دی عرفه چاونی ول د یو کال گناهونه معاف کیږي شبی بیوش شوا والماء یروش علیها چابی وبشم دلی نورور تو عبد الرحمن افتری رجا ما تا کا اللہ د نبی نے تانے دی رو دلی یعدل العرفه بصوم الف یوم دا اللہ نبی وے چا یو د عرفی د رج رجا ونی ول غزر رج شروع جونی سی زر رج نو زر راجی روجا صرف د عرفی د ورځی روزنه ول د زر ورځو د روزو نه ثواب لري نو ایو حدیث کرا دی عرفه چاونی ول د یو کال گناهونه معاف کیږي بل حدیث کرا دی چا چې عرفی روزونی ولا یو کال تیر شوه او یو کال راتلونکي دو کال گناهونه معاف شي